رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بېشکه خیرات د سړي څخه د الله غضب دفع کوي او د زکندن سختي دفع کوي. خیرات د الله قهر دفع کوي او د سړي ګناهونه رژوي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الصدقة لتدفئ غضب الرب وتدفع ميتة السوء. بشك خيرات دا أغدا رب غضب تندكوي دا رب قهر تندكوي وتدفع ميتة السوء او دا بد مرق سخ خلاصوي. يعني زكندن بآسانوي دا مرق سختي بني ورتا. فبل حديث كي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي تصدقوا ولو بتمرة فإنها تصد من الجائع وتدفئ خطيئة كما يدفئ الماء النار. عليه الصلاة والسلام فرمائي خيراتنا كوي اگر كي وخور ماوي ځکه د وشي په خېټه مړه سي او د ده به ګناه داسې ختم کړي الله جل جلاله لکه په اور چې اوبه توی کې اور څنګه ختم سي مړ سي دغسې به په خیرات د یو سړي ګناهونه ختم سي. عليه الصلاة والسلام فرمائي كل امرئ في الذل صدقتي حتى يقضي بين الناس. عليه الصلاة والسلام فرمائي د قیامت په سخت ورځ به هر سړی د خپل خیرات و سور ته ناسوي، یعنی د خپل خیرات و سایې ته به ناسوي تر هغه وخته پورې تر څو چې د ټولو مخلوقاتو قضا کیږي، تر څو چې د ټولو مخلوقاتو فیصله کیږي، تر هغه ټیمه به دغه کس د خپل د خیرات و سایې ته ناسوي په سخته ورځ کې چې هغه د قیامت ورځ ده. حضرت اسرائیل علیه السلام یو سړي ته راغی دغه روح یې قبض کوله، نو هغه کس ته یې وویل چې تا په ټول ژوند نیکي کړې ده. دا کس چې و دا ډېر ګناهګاره و. دې کس ورته وویل چې زما نه پید کېږي ما دې نیکي کړې وي. بیا ملک الموت ورته وویل ته راته ووایه یو داسې ګناه یو داسې نیکي تا کړې وي ستا په یاد وي. دې کس ورته وویل ما نه ده پید چې ما دې داسې نیکي کړې وي. اخیر کې بیا حضرت اسرائیل علیه السلام ورته وویل چې ته داسې فکر وکړه سوچ وکړه چې یو ځای تا یو نیکي کړې وي ته هغه ماته ووایه. دې کس ورته وویل ما دونه په یاد ده چې زه به تاجر وم، زه به سوداګر وم، ما به سودا کوله، ما به یو شی واخیستی هغه به مې خرڅوی یا په نغدو یا په پور به مې خرڅوی. چې کله به مې ټیم پرسو چې سرمایهداره ته به ورغلم مالداره ته به ورغلم لغسې به مې خپلې پیسې راخیستلې، نو ما به ښه په نرم دلي سره او په ښه اخلاق سره او ښه په خندا سره لغسې به مې خپل پور راکښی. او چې کله به غریب ته ورغلم نو لغسې به مې نرمیتوب کوئ. چې کله به ټیم پرو پیسې به نه ورسره نو ما به څه مهلت ورکوي چې ځه نه غواړي یوه میاشت بعد یې راکړه یا دوې میاشتې بعد یې راکړه. یا به یو داسې غریب و چې ورغلم به هغه به شی نه درلودی، ما به ورته وویل چې نیمه پیسې راکړه نیمه مې در بخښلې دي. یا به داسې غریب و چې ورغلم هغه سره به پیسې نه وې، ما به ورته وویل ما دا ټولې پیسې در بخښلې دي. نو ما یو دغه کار کړی ده چې کله به ما سودا کوله ما به د الله جل جلاله د بندګانو سره نرمتوب کوئ، رحم دلی به مې کوله، پر غریبانو به مې رحم کوئ، د غریبانو سره به مې رحم دلی کوله او نرمتوب مې کوئ. په دې وخت کې چې کله دا خبره الله جل جلاله واورېدله، الله جل جلاله ملک الموت ته وحی وکړې چې ای اسرائیل علیه السلام د زما پر بندګانو رحم کړی ده، د زما له بندګانو سره نرمتوب کړی ده، ته هم له ده سره نرمتوب وکړه په زکندن کې. ته د ده زکندن ورسخت نه کې، د ده زکندن ور اسانه کې.